مونږله یو ډیسیمل نمبر راکړی دی او یو هول نمبر دی او دا به مونږ په خپلو کې ملټیپلای کو ضرب کو به تاسو ګورئ دا یو ډیسیمل نمبر دی او دا یو هول نمبر دی کې ډیسیمل نشته اسانه طریقه دا اول مو دا نمبر ولیکو ډیسیمل او بیا ملټیپلای بیا مو دا 82 ولیکو اوس به دا مونږ څنګه ملټیپلای کو نو دا خبره یاد ساتئ چې تاسو به په سر کې داسې اوګڼئ داسې به کنسیډر کړئ چې دا ډیسیمل اړو شته نه او چې څنګه عام ضرب دی هغه شان طریقې سره به ضرب اوکې اول به دا ټو دی درې واړو نمبر سره ملټیپلای کو ټو سکس دا 12 راځي نو ټو به دلته ولیکو او ون دلته بیا وګورئ ټو تھری زا سکس پلس ون دی نه به سیون راشي دی نه پس دی ټو له به په فایو کې ضرب ورکړي ټو فایو زا ټین به راشي دی نه پس په بیا یو زیرو ولیکې چې څنګه عام طریقه ده او دا ایٹ با دری واړو نمبر سره ملٹیپلائی کے نو ایٹ سکس دا 48 راضی نو فور با بیا مونگ دلتا ہو لیکو دا تری دا پاسا بیا ایٹ لپا تری کی ذرا بورکے ایٹ تری دا 24 او دا فور با سر پلس کے نو 28 براشی نو ایٹ با دلتا ہو لیکو او ٹو با دلتا ہو لیکو بیا گورے ایٹ فائف دا 40 پلس ٹو نو براشی 42 دینا پس پتا گا شان پلس کے چی سنگ عام طریقہ مونگا کڑے رہے رہے زرب 2 پلس 0 نمبر 2 راشی 7 پلس 8 نمبر 15 راشی 5 دلتا 1 دلتا 8 پلس 0 پلس 1 نمبر 9 راشی 2 پلس 1 نمبر 3 راشی او دا 4 با پخپل زیرا کشی دا ہو مونگ عام زرب اوکو اس دینا پس بس طریقی تا سو کرے در ڈیسیمل نہ دیکھو دلتا سو نمبر ہی دی د ډیسیمل نه دیخوا دوه نمبر دی یعنی د دې ډیسیمل نمبر ډیسیمل پلیس 2 دی دې ته ډیسیمل پلیس وایي د پوینټ نه آفا به نمبر او شمار دوه نمبر دی ته دې ډیسیمل نمبر ډیسیمل پلیس 2 دی نو د اخر نه به دوه نمبر او شمار 1 2 نو دوه نمبر نه پس په دې هو پوینټ ولګي پوینټ دلته راځي نو ته دې دا انسر شو دې نه پس په پارت بی وګوره 1.71 ملټیپلای 12 اول مو دا 2 دی دری واړو نمبر سره ملټیپلای کو ضرب کو 2 1 زار 2 2 دلتا 2 7 زار 14 نو 4 دلتا 1 دلتا 2 1 زار 2 پلس 1 نو 3 راځي بیا 0 بیا 1 2 لو سره ملټیپلای کې 1 1 زار 1 1 7 زار 7 1 1 زار 1 دین پس چې مو پلس کړلو دا اغه نه پس چې دا ته راغی نو ډیسیمل مونږ څنګه ولګو د ډیسیمل نه دیکھو دوه نمبر وی د دې طرف نو شروع کړو دوه نمبر دیکھو ڈیسیمل مو لگو پر ٹول سوالوں کی ام دگا یو طریقہ کار دے ام دگا یو پراسس دے او یو کنسپٹ یہ دے نو بدی کے بیا د مزید ایکسپلینیشن ضرورت نشتا دین پس پا پار جی کی ام آغا سیم ٹو سیم طریقہ دا پا دے کی ام دا ایکسپلینیشن ضرورت نشتا پار ایچ کی ورطہ ہو گورے 3.05 ملٹیپلائی 80 نو تاسو گورے دلتا آخری نمبر 0 دے نو که دار ار یو نمبر مونږ دی سر ضرب کو نو مونږ سر به 0 راځي یعنی 3 0 کان نو دا اغه لیکلو ته ضرورت نشته مونږ به یو 0 ولي کو چې کم دویم سټپ کو دین پس په دا 8 2 سر ملټیپلای کو 8 5 زا 40 راځي 0 دلتا او 4 دلتا بیا وګوره 8 0 زا 0 راځي کنه او 0 پلس 4 نو 4 راشي او بیا 8 3 زا 24 راځي نو دینه پس پر ڈیسیمل سنگ لگوم آغا طریقہ دل تا ڈیسیمل پس دو این سی دی نو مونگ با دے ہاولی دو این سی اوش مارو 1 2 نو مونگ سر با دل تا ڈیسیمل راشی نو زمونگ انسر دار آگے 244.00 نو چور پسی ٹول زیرو گان دی نو که دا انسر ام ٹک دی او 244 244 دا انسر ام ٹک دی دام ٹک دی او دام ٹک دی بقایا پا نور سوالون کی دا ایکسپلینیشن ضرورت نشتا ام یو طریقہ دا او یو کنسپٹ دے کچری ساسو دا ویڈیو خوشی وی نو ویڈیو لائک کے کمنٹ پو کے او ویڈیو شیئر کے تھینکس فار واچنگ